اکشن نازه دا د مون دنیا ورانه ګور ډز دي اوس اخوا مو لګید اخوا مو لګید دغه مو وشتو دغه مو وشتو وګورو ته کوته ډز دي او داسې بیا لریکا خوشاله شه یو عمر شو بلم لاړو مرجانی لاړو په دا لاړو دا دا نسیر روان دي بس ګور ورته اوس نازه صبر وکنه السلام دا اکشن نور افروز نن ما د خپل قاتلانو خپل خانت اکشن نور افروز نن ما د خپل خاندان د قاتلانو سره سره ستا د مینې دشمنان هم د خور سره خور کو نور افروز راځه چې نن نه د خپل مینې یو نوې دنیا آباد کو اکشن اکشن جی تاسو او زنګ په غریب خانه کې راځي کینې کینې راځي کینې کینې تاسو کینې راځي کینې جی اکشن جی تاسو څنګه راغلي دی ولر دی او ته را بشي اکشن موبایل بند کړئ جی تاسو او زنګ صبر وکړه صبر وکړه اکشن جی تاسو او زنګ غریب خانه کې راځي کینې کینې مشر ته ته پکی تا وام خو خیو دا ولم پګه څوک هغه نو کار دی چپ شه ها جنې ملي پردا اکشن صبر وکړه صبر وکړه ګورا شور مکو نه ګورې ګینو ما شومان ګورا ما ته غوسه کې اکشن ستاس خيارو چې زه بدن تراشم او د نادری د کار نو بچم نه چې ته په خدای مې قسمي په مو بس باندې کنا نو دا هغه ځای نه وړي وروباسم او چې ځان سره وړي بوزم د ځان سره او چې ځان ما پښتو دا یا پکې ځه ودرې کا او ودرې اکشن نو کته وې چې پکې دغه راځي خو ته خپل اکشن نه دی پکې ځه ودرې کا درا نن به تاسو سره هغه عمل کوم چې یاد به ساتئ خپل ډیلاک ووایه هغه بیا ووایا زما په خیال چې خوی خصلت کې خو بالکل خپل ماما ته ودی ماما ته اکشن څنګه چې ستا ماما او ستا مامي د دې دنیا نه موږ بلې دنیا ته ورسول